سرچینی وای په کورمه کې د روانو نښتو له امله تر دې دمه درې څلوېښت کسان وژل شوي او له سلو ډېر ټپیان شوي دي. د پښتونخوا د کورمې ولسوالۍ کمیشنر جاوید الله مسعود رسنیو ته منلې ده چې د کورمې په روانو نښتو کې تر دې دمه درې څلوېښت کسان وژل شوي او له سلو زیات ټپیان دي. دغه نښتې د پنجشنبې د ورځې له وسلوال برید وروسته پیل شوه چې د ښځو او ماشومانو په ګډون پنځه څلوېښت کسان پکې وژل شوي ول. د پښتونخوا د کورمې ولسوالۍ د پړه چنار سیمو ځینو اوسیدونکو د لیندۍ په درېیمه یعنې نن ورځ افغانستان رسنیو ته وویل چې د کورمې بګن بازار شلوزن او علیزیو سیمه کې د ځایي اوسیدونکو کورونه او مارکیټونه په مکمل ډول سوځول شوي دي. د راپورونو پر بنسټ د کورمې ولسوالۍ د علیزیو او باغان قومونو ترمنځ درنه جګړه روانه ده او دواړه خواوې د یو بل پر ضد له سپکو او درنو وسلو کار اخلي. د کورمې په زیاترو سیمو کې ټلیفونونو شبکې بندې شوې دي. یوه دولتي سرچینه وایي چې د خیبر پښتونخوا حکومت لخوا یوه دولتي جرګه پړه چنار ته رسېدلې ده. په دې جرګه کې د پاکستان د پارلمان پخوانی غړی ساحد حسین توری، د خیبر پښتونخوا چیف سیکرتري ندیم اسلم، د پولیسو مشر اختر محمد ګنډپور، ایالتي وزیران محمد علی سیف او آفتاب عالم اپریدی شامل دي. دغه جرګه غواړي روانه جګړه پای ته ورسوي او دواړو طرفه به خبرې پیلوي. دغه جګړه له هغې وروسته پیل شوي چې تېره پنجشنبه د اهل تشیع موټرو په کاروان په برید کې د ښځو او ماشومانو په ګډون پنځه څلوېښت کسان وژل شول. تېره میاشت هم په ورته برید کې د ماشومانو او ښځو په ګډون پنځلس سنیان وژل شوي ول.